د ننګرهار مرستیالوالي حوزوي روغتون کې د ناروغانو روغتیایي وضعیت پوښتنه وکړه. د ننګرهار مرستیالوالي مولوي سعید احمد بنوري چې د عام روغتیا رئیس ډاکټر محمد رحیم قلندری او یو شمېر نورو مسؤلینو یې ملتیا کوله، په حوزوي روغتون کې د ناروغانو د روغتیایي وضعیت پوښتنه وکړه. نوموړي ناروغانو سره په لیدنه کې دوی ته د ژر رغېدو ډاډ ورکړ. همداراز یې روغتیاپالو ته لارښوونه وکړه چې د ناروغانو په درملنه له ټولو امکاناتو څخه کار واخلي. د ننګرهار مرستیالوالي سره په خبرو کې یو شمېر بستر ناروغ ناروغانو د روغتیا پالو له چلند او روغتیایي خدماتو رضایت وښود، خو د ځینو درملو د کمبود ستونزې د حل په موخه شریکه کړه چې د ولایت مرستیال ورته د امکاناتو برابرولو ډاډ ورکړ. د ولایت مرستیال د عامې روغتیا رئیس ته لارښوونه وکړه چې د یونیسف په ګډون همکارانو موسسو سره خبره وکړي تر څو د درملو په برخه کې ستونزې حل کړي. همداراز یې دوی ته روغتیایي خدماتو په لاښه کولو کې لازمې لارښوونې وکړي. د عامې روغتیا رئیس ډاکټر محمد رحیم قلندری په بیلابیلو واډونو کې د ولایت مرستیال ته د روغتیایي خدماتو په اړه معلومات ورکړل او ډاډ یې ورکړ چې د خدماتو په لاښه کولو کې به لازمي هڅې ترسره کړي.